استخاره کول پخپل دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې استخاره کوم دعا خود لیدا هغه دعا انفرادی دعا ده تاسو دعا وره نو هغه دعا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د استخاره دعا ده چې خود لیدا فرمایي چې دی به دو رکعت منځو کی او دو رکعت منځ مختصر منځ دیو کی مسنون دام د چې پدې کې پوړمبی رکعت کې قل یا ایها الکافرون سورت وی او یعنی سورت الکافرون په بل کې سوره اخلاص قل هو الله احد وی او بیا د مانځنه پسې د الله نه دعا وغواړي د دعا الفاظ تاسو ګورئ دی به پخپل وی دا د چا چې مسله ده چاته چې مشکل دی څوک چې استخاره کول غواړي د استخاره مطلب د الله نه د خیر طلب استخاره الف سین تا چې راشي نو په دې کې د طلب معنا موجودی یعنی او د خیر طلب کول د الله نه نو د الله نه په دې دو امورو کی پا دریو امورو کی چیز پا کی پا شک کی اما صحیح نتیجه تا نرس اما نو دا اللہ نا پا دی کی خیر والا طرف وارما خیر والا پہلو وارما اس دا استخاره مانا دادا دا اللہ نا دا خیر طلب نو گور دعا دا کار انفرادی دے دا با دا سڑے پا سڑے کا خزی دا با پخپل کی پا بل چابانی بنا کی نو دے با پخپل گور دعا واری اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب ديزه پوره چې دا دعاوي کنه دا دې ابتدا ده د دې معنا تاسو زده کی الا زستانه خیر طلب کوما زکه ته طاقت لري ز طاقت نه لرم ته علم لري ز علم نه لرم او ته علام الغیوبی د پټو سزونو عالم او خبردار تی نو بیا دې ورپسې دعا وی اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه د دوی مهسره دی وی الله کتا ته پتی او یقینا الله ته پته ده چې دا کار زما د پاره خده په دین د دین په لحاظ سره هم د دنیا په لحاظ سره هم او د عاقبت په لحاظ سره هم د آخرت د انجام په لحاظ سره هم خده مال د دې طاقت راکه ما ته دا آسان کا بیا پکې مال برکت واچوه او بیا وی اللهم و ان كنت تعلم ان هذا الامر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به او الا كتا ته پتی او یقینا ته پته ده چې دا کار زما د پاره خنه ده په دین کې نه ده په دنیا کې نه ده په انجام د انجام په لحاظ سره نه ده ما د دین واړوا او دا زما نه لری کا مال خیر بل ذکر راکه او بیا ما پاغي باندې راضیم کا نو دا انفرادی دعا ده چې د بزان لوکي کله کله دو پهلونه یو کار دی یو کاروبار ز شروع کوم اوس دا کاروبار کول خو جایز دی لیکن ز دا کاروبار شروع کوم که شروع نکم دا چې کوم ماته مخې ته راغلی دی د کوم مقر راغلی ده نو ته استخاره کول شي چې د الله نه د خیر طلب وکي په دې کې صرف دومره خبره یاد وساتي د استخارې طریقه خدا ده بیا به دا دعا وغواړي او د دعا نه پس به دی انتظار کوي د دې خبرې چې الله تبارک وتعالی زما په زړه کې په یو کار باندې په یو خبره اطمینان راواچی نو چې کله اطمینان میلاو شو بس خبره ختم شوه خوب لیدل پکې ضروری ده دی کېدای شي څوک خوب ویني په خوب کې څه اشارات میلاو شو لیکن دا ضروری نه ده زړه یو طرف ته مطمئن شو بس هم دقه دا استخاره وشوه او د استخارې فیصله مخې ته راغله چې د الله له طرف نه تا ته راهنمایي میلاو شوه نو تا په هر طریقه چې چې اطمینان میلاو شو بس دا خبره ختم شوه اطمینان میلاو نه شو نه دي کول پکار د دې وجنه د استخاره عمل د هر چا انفرادی او ذاتی عمل دی په خپل بکی د کی یاد وساتي دا چې کوم خلکو ځان د پاره د استخاره مرکزونه کولاو کړی دي استخاره سنټر دا د کاروبار مرکزونه دي د دکانونه دي د غلط کار دی ناجایز کار دی د بل چا د پاره د استخاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تعلیم نه دی راکړی استخاره به هغه څوک په خپله کوي چې د چا حاجت دی نو دی به په خپله دا دعا وغواړي په دې باندې پیسې ورکول په استخاره باندې که پرس که د بل چا لپاره د استخاره کوي نو استخاره خو یو مثلا یو مصنون عمل دی یو نیک عمل دی د الله نه د خیر طلب دی ته پیسې څه لغواړي
بل داچی دے با پیسی علا اخلی جدت رکم زیر دلی ٹیکم علاو شوی دے دا کار شروع کرے دے ہر مومن مسلمان سڑے او خزا دا زان دا پار استخارہ کولے شی پا خپل دی استخارہ ہو کی او کدا دعا و تا پار بی کی نئی یادا نو دا ما داگی پا پختو کی ترجمہ اکڑا چی دے بدا دعا وی دے اے اللہ زستان دا خیر طلب کوما زکت طاقت لری ز طاقت نلرم تو علم لری ز نلرم تو علام الغیوب د پټو سزونو عالم کدا کار ما د پاره په دین او په دنیا او په اخرت ټول کې خی مال توفیق راکه ما ته احسان کا کدا ما د پاره په دین دنیا او په اخرت کې د انجام په لحاظ رخه نه ما د دینه واړو دا زمانه لری کا مال د بل زنه خیر راکه بس داری پا پختو که دعا ہوئی او دا دورا کاتا منز یوزل دوزل دریزل او اللہ تبارک و تعالی با یو طرف تا اتمینان تسول درکی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ